خدو غردو غریبو لکه په دې یول کې دو کدی کې کبوړ وغیرہ غتی متیر منډای سور پیری جوړی بچیا دو درې سو جوړی نورونه فرند دېشته تا نه وړ دی کلوې دی لار دې سکی وډا دې بدری سو روپے کی ویستا گزار کی گی تو غریبانان روزی رہی نہیں گی بدی یول گی دے مزدوری روپے والا بسارے کا ہاں بس دے دو کبوڑی الگ تے غریب کبوڑ سکرپ رکھنڈائی وزت ہم دو ٹھوپے میر کلا وہ دنے بھی بوٹنا زوڑا دی زوڑا دی اوڑا نورا دی بوٹنو گی دے گرمی دو بس موتا جی کما جی سے دی بوٹنو گی بورا یہ جی غریبانو نه دی پورا دا بچه خوشحاله بس دعا کوه ها صحیح شو اوکے دا